هغه زما زه د هغې په زندګۍ ولاړ یم. مطلب مې دا دی د کچه کمر په جای ولاړ یم. څنګه چې مور به مې د مرګ خبر برداشت کړي که نه، فکر اغستی دی په خوا کې د ډولۍ ولاړ یم. او درمانه دغه یو عادت راکې د غر په شان دی. هر چا رامات کړم خو بیا هم په خاموشۍ ولاړ یم. سلامونه، خوږو ستړي مه شئ. خپرونه ده او غزل ممن دی را سره ډېره موده پس مې په لاس راغلی دی. تاسو غزل ممن زما نه ډېر ښه پېژنئ. سوشل میډیا کې هم نن سبا شته، ډېر خلک یې سرچ کوي او د هغې غټه وجه دا ده چې د هغې شعر ښه دی، په زړه لګي، د کیفیت شعر دی. ډېر مخکې موږ دی سره یو دوه خپرونې ریکارډ کړي دي، خو بیا څه موده تېره شوه چې دا زموږ په لاس نه راغلی. دا خپله هم مصروف دی، واخوا زموږ چېرته تګ هم نه شوی. نو راځئ غزل ممن سره یو څه پوښتنې لرو او بیا به ترېنه غزلې واورو. خو دا راته ووایئ تاسو موږ د کوم ځای نه ګورئ؟ ښه غزله یو ځل بیا یاره په خیر راغلې، ستړي مه شي. دغه خپرونه سلامونه تاسو ته او ستاسو په دغه شیشه باندې لیدونکي کتونکي مینوال او زموږ ملګري، ستاسو ملګري، د ټولو پښتنو ملګري، ټولو ته ډېره زیاته مینه احترام. غزله د شعر سره د تر کومه حده پورې تعلق دی؟ مطلب چې تر سوره پورې تللی شي د شعر دپاره ته؟ یاره زه به دا ووایم درمان صاحب چې د شعر سره چې زما کوم تعلق دی، بلکې د ټولو هغه شاعرانو چې هغه حقیقت کې شاعران دي، نو دا داسې تعلق دی چې زه به دا وایم چې دا د انسان د رګونو د وینو په شانتې دی. سړی نشي کولی چې د دې نه ځان خلاص کړي مخکې واړه، او کله کله داسې هم کېږي چې دا خو څه کوي چې سړی ورپسې سفر وکړي، سړی په خپل کټ کې خوب ته هم نه پرېږدي تر هغې پورې چې د هغه په خپل شعر ډیمانډ دې نه پوره کړی. نو تعلق خو دغسې دی وروره. دې خبرې سره څومره متفق یې چې شعر د بچي حیثیت لري؟ یاره زه وایم که دا د بچي نه هم ډېر سخت شدید دی، ځکه چې زه به دا ووایم چې دا بچي کله کله داسې وي که نه چې د دې ځینې حادثه سړی برداشت کولی شي، خو ته یقین وکړه چې کوم شاعران ملګري دي هغوی به ما ګوري هم او اوري به مې. که چېرته کله کله داسې وشي که نه، زموږ نه اوس خو وخت داسې د موبایل راغلی دی، جدیده زمانه ده، نو موږ اکثر دا څیزونه په موبایل کې موږ ته لیکل لږ اسان داسې چې په هر کیفیت کې او په هر ځای کې سفر کې یا وده کېږي یا په کټ کې ملاستې ولاړې هر ځای کې ته شعر مطلب چې تا ته هغه کیفیت راشي ته لیکلی شي، نو موبایل لږ اساني. کله کله داسې وشي چې د موبایل نه د سړي نه هغه یو شعر اخوا دې خوا شي، قسم دی سړی ورپسې داسې او داسې ګډ وډي که نه چې یاره دا به زه اوس څه چل کوم او دا به زه اوس څه چل کوم، نو دومره سړی یو بیمار زوی پسې نه ګرځي لکه څومره چې ورک شعر پسې ګرځي. موږ چې کله دا خبره کوو چې شعر د بچي حیثیت لري، نو دې کې ځینې ملګري موږ ته غیر معیاري شاعران هم په مخه کې وایي د هغوی په باره کې څه خیال دی؟ نو بالکل ځینې بچي نافرمانه وي، تربیت یې نه وي شوي، او ځینې بچي هوښیار وي، د هغوی تربیت شوي وي. نو دغه تاسو د هغوی باره کې زه وایم چې د هغوی تربیت نه دی شوی، نو هغه بد خلک به خو پسې بیا نه تړو. نو بېشکه شعر د شاعر د اولاد په شانتي. غزله ستا زیات کوم صنف خوښ دی شعر؟ غزل که نه نظم څه؟ زما خپل صنف چې کوم مې ډېر زیات خوښ دی او کار پې هم کوم هغه غزل دی. په دې نورو صنفونو باندې ما ته وزمایي کړې ده، څه ډېر وخت ځای پورې ملګري راته وایي چې کامیاب هم وي، خو بیا هم زما خپل سوچ په غزل باندې کېږي. البته نثر کې زه مسلسل تکل لیکم، نو خو هغې ما د سوشل میډیا ته څه وضاحت نه دی کړی. هغه زما چې کوم د عموماً ادبي ټولنې ملګري دي، نو هغوی ته صرف د دې پته لګي، علم ورته شته چې یاره دا تکل هم لیکي. نو زه خو نه پوهېږم، هغوی وایي چې تاسو ښه تکل لیکئ، شاید زه ښه نه یم، ملګري ما باندې ښه ګمان کوي، خو په شعر کې زه صرف غزل لیکم. تاسو دغه نه مدرسې سنا فارغ یئ؟ الحمدلله زه
دغه کې ورته هم د انګریزي تعلیم چې کوم دی ورته سپیشلایزیشن وي مونږ ورته تخصص وي نو ما ټریپل تخصص دی ټریپل سپیشلایزیشن دی په حدیثو کې دی فقه کې دی او عربي په لغاتو کې دی او اوس نور جدید سیزونه چې کوم دی بانکینګ دی انشورنس دی په دې سیزونه باندې هم لږ ډېر کار کړی دی خو برحال مستند ما سره 3 تخصصات یعنی 3 سپیشلایزیشن دي چونکی دغه دواړه میدانونه خو بالکل جدا جدا رنگونه لري کنه جوړښت دور سم ناراضي نو دي کې خو بتاو خلکو د طرف نه مسلې جوړیږي کنه اعتراض وکړي چې دی ردا سکه شاعر او شاعري او درمان صاحب دا ډېر خپل اعتراض دی اعتراض نه بلکې مخکلي خبره د سوال دی روچت ک زبدا خبره وکما چې څومره کتابونه دي څومره چې مال وستي دي یو خو نصوص دي نصوص مطلب قرآن دی یا حدیث دی یا داسې نور کتابونه دي نو پاغي کې دا خپل موضوع نه علاوه بل په یو موضوع باندې خبره کول ممکن نه بلکې هغه خو دا غوي خپل موضوع ای تمو نصوص وای کوم چې نور کتابونه د زمنګ د علمي نصاب کې شامل دي یا د نه علاوه نور دي دا ټول په شعر باندې اډانه دي لکه اوس خاص کر لغات د عربي چې کوم دي نو زمنګ چې د لغاتو څومره کتابونه دي د ټولو مثالونو یا مثال په تور کله کله یو مشکل د لغات راشي داغي مختلفې 2-3 معنی کې دي شي نو هغه ټول منګه دغه دلیل منګ د شعر نه رخلو نو د شعر سره خو زمنګ د علمي چې کوم نصاب دی اوله درجه او به ورپسې دویمه درېمه څلورمه پنځمه تر هغه دورې دي سپوري نو په دې ټولو درجو کې چې څومره د نصاب کتابونه دي په اکثرو کتابونو کې شعرونه شته او د شعر په حواله خو باقاعده بحث کیږي او په دې د علما طالبان چې کوم دي کې ډیر زیات شاعران هم دي او زیات حوالی په شعر او بالکل خو مسله دا و چې سوخ کې اوس خو د سوشل میډیا موږ ته لارې اسانه کړې لګي اونته کې د نقصانونو سره سره یو فایده دام راکړه چې موږ یو بل سره غ چې کم گیفو نو هغه ډیر زیات رانږدې ک موږ یو بل لګ ډیر روپی ژاند نو مخکې داسې خلکو دا ګمان کو چې دا شاعري چې کوم دا یو قسم موږ د پښتنو ورته ډمتوب وي چې دا د ډمتوب وي ساده خو به چې موږ لوی لوی علما شاعران ولیدل نو به هغه په خپل دا خبره ظاهره کړ چې دا یو بیل فن دی دا د کمی چا سره اړیکه نه لري نو زه دا هم چې کم چې پوهه خلک دي په علما دي مفتیان حضرات دي یا د سينور دي هغه ما خ سپورټ کوي ما او شعر زما اوري مال خداد را کوي عزت خوشاله یم تاسو دا سوال مې زکه کو چې زمون خوګ ملګری ما زمدر د تاسو زمونه خپي جنې هغه دغه د سټیج د شاعري یا حالت کې شعرونو ویل دا زکه پرې خدل چې هغه خلکو مخکې په دې سوشل میډیا باندې ډیر پوزي دی مطلب راوستا د پښتنو خبره انداغه د وجه نه هغه لک سایت ته شوی دی شاعري پرې خنه د خلک سایت ته شوی دی اوس نه ځینی خبرې په دې میډیا باندې نه پکار خو لک ډیر وضاحت زکو ما شاید تاسو پوه شئ خیر مرګري بداخین هم اندازه ولګي دا ماز مرګري چې کو دا ډیر بنتهایی قابل لګته او ډیر خوږ لګته زما خو ډیر نږدې یار دی خو ماته چې څومره اندازه کېدل هغه صداسه نور مشکلاتو حاسدین خلک د غوي مخالفین خلک اغه د دې موقینه فایده واخیستل چې اوس دیزه کې اوس مثال په تور عوام قسم دي ته دمتوب وي راشه اوس فایده ده دیزه کې اوس خبره هغه سیغه کیسه ورپسې راوچته کړله حالانکه مفتی معاذ صاحب ډیر خسړی دی د څومره مثال په تور د سوشل میډیا نه چې هغه لري شو یا څومره خلکو دغه خلاف خبرې کولې نو دا ټول هغه حاسدینو چې هغه دغه ذاتی مسایلو خو بس هغه دی وخت کې هغه مقاوه ګڼل هغه خلکو او په هغه باندې مطلب یو گزار وکړه د سوشل میډیا گزار تاسو زړو شاعرانو کې بیا ډیر څو کوري کنه نو شاعرانو کې نو لکانو لس کم پیغام ورکوي تاسو نن نوې لکان چې څومره دي زه خو چې شعر او شاعري اورم دا وخت غری استسنیم سه به یو خبره کوله ویل په خوا چې به یو کانه یو چت کلاندې وتی دوه شاعرانو خو به ویل چې را اوس زمانہ بدل شوی اوس پی 15 د پاسه نستیو چې لاس پاسه یو شل دلال دي او پوښ وګنه او قصه دا د چې موږ به دا خبره کوو چې د پښتنو تاریخ په
کم شاعر ځان سره ژوندی ساتي د خوشحال په وخت کې بلا شاعرانو رحمان په وخت کې بلا شاعرانو ډیر غیر معیاري وخت موږ سره دغه محفوظ وساتل. زه خو خپل د غزل صاحب او بخښئ ستاسو خبرې نه مخکې کېږم زه وایم غیر معیاري دي خو چې نوم یې د شاعري که نه زه وایم خدای دې ټول خلک شاعران کړي ځکه چې تاسو چېرته نه دي لیدلي تاسو چېرته به دا نه یې اورېدلي چې شاعر چېرته څوک وژلی دی یا یې چېرته کې څه غلط کار کړی دی یا یې د چا حق خوړلی دی نو زه وایم چې دا ټوله معاشره دې خدای شاعر کړي چې معیاري وي خو غیر معیاري وي کم از کم احساس خود شاعري یو قدرتي تربیت دی پوه شوې که نه نو دا باید هر څوک شاعر شي هر څوک دا قدرتي تربیت چې کوم دی ترلاسه کړي بیا په هغې کې د معیار او د غیر معیار خبره هغه وروستو د هغه بیا زموږ ترمنځ ده. نو ستا دې خبرې سره بیا زه ډېر اتفاق کوم چې د رحمان بابا دي په وخت کې به هم غیر معیاري شاعرانو د خوشحال بابا دي په وخت کې به هم خو موږ ته څه پاتې شو وخت که معیاري څیزونه نو زه وایم په دغه څیزونو ډېر ځان مه ستړی کوئ چې کوم غیر معیاري دي دا به وخت سره خپله ورک شي پاتې کېږي به هغه خلک چې کوم معیاري وي ښه او نه به دغه شاعران پاتې کېږي چې دا په سوشل میډیا مشهور دي بس هغه شاعر به پاتې کېږي چې هغه کم ښه وي. نو شروعات به د څه نه کوو زه به درته یو څو شعرونه درمان صاحب تازه غزل دی چې د قدونو د سیالیو په ویش څه کړم د قدونو د سیالیو په ویش څه کړم څه د سترګو جنګ خو نه دی چې یې وکړم د قدونو د سیالیو په ویش څه کړم څه د سترګو جنګ خو نه دی چې یې وکړم او تا پسې مې خپلې ټولې خاورې راوړي تا پسې مې خپلې ټولې خاورې راوړي که دې باد کړم رقیبان خو به ړانده کړم او شعر دی چې څنګه سپین کړم تور ور بل وزبانی مرګه څنګه سپین کړم تور ور بل وزبانی مرګه ماشومان به په نهره هم وده کړم او شعر دی چې خدای ښکلی دې په خپلو لاسو جوړ کړم خدای ښکلی دې په خپلو لاسو جوړ کړم خو د هغه په رضا د زړه دې نه کړم او مقصد دی چې یو الهام به ستا د هر اندام نه واخلم یو الهام به ستا د هر اندام نه واخلم د غزل بنجر ځمکه به اوبه کړم او څه شعرونه را سره نور هم دي چې سرینده له درده آه وکړي نغمې راوځي غرونه چې ښکلو پسې وژاړي چینې راوځي او ما ټوخه وکړه چې دا خاوره پښتنه لکه مور اوس چې قدم اخلم د ځمکې نه شودې راوځي او شعر دی چې ما ټوخه وکړه چې دا خاوره پښتنه لکه مور اوس چې قدم اخلم د ځمکې نه شودې راوځي او له بوسي وروستو دې ونه نیومه ولوېدمه سړی غورځېږي چې تازه له میکدې راوځي او د ولس یون غواړي بیدار یې په تیارو کې غواړي دا څوک غږېږي که خبرې له ډیوې راوځي او نور چاته مه ګوره د زړونو بیماري ډیره ده یو زه پوره یم چې مې سترګې درپسې راوځي او په دې پوهېږي خلک دلته راځي ولې راځي دې دشتو غرونو کې غزله خزانې راوځي او څه شعرونه نور هم دي چې ما څو ماتې سندرې په ما زړه راوړي دي ما څو ماتې سندرې په ما زړه راوړي دي تا سترګې او ما سترګو کې اوبه راوړي دي او شعر دی چې په دې وړو کې زړه کې خیال د لوړو قامتونو په دې وړو کې زړه کې خیال د لوړو قامتونو ادم په پڼ کې څو لرګي کاږه راوړي دي په دې وړو کې زړه کې خیال د لوړو قامتونو ادم په پڼ کې څو لرګي کاږه راوړي دي او ما ځان سره راوړي اراده د خودکشۍ ما ځان سره د چا تیره باڼه راوړي دي او یو اخیری غزل درته وایم یو غزل درته وایم چې ته به چېرته یې په کوم لوري نارې کړم په لټون لټون سوری درپسې خپې کړم او په درانه وجود تاویږم په اتڼ کې ستا د مخ په هیرولو تجربې کړم زه د سلو کالو جنگ وهلی کاڼې که در ولوېدمه سر به دې ټوټې کړم او پیره ما دې څه ړنده مورې دې وکړه چې ته هوکړې درویشي رقص درپسې کړم زه په دې حالات کې هم لونګ پاشي کړم هر سړی وایي چې وینې د چا توی کړم او د دجلي اوبو فرات له غاړه ورکړه تا ونه کړه چې غزل ځان ته نږدې کړم یو اخیري غزل دی را سره
خو ایثار شه یوه پښه کېده په عامه ځمکه لږ خو ایثار شه یوه پښه کېده په عامه ځمکه په تاوېدو درپسې ستړې شوه تمامه ځمکه او راویې نه ښودل د ورک لالي د خپو خاپونه وایم چې یو قدم کېنږدم په دې خامه ځمکه او خدایه زه ستا انسان نما درندګانو مات کړم خدایه تا ولې غورځولې دله په عامه ځمکه او د مستو جونو نه څا تاو کړلې د ځمکې غوښې څه په ارام ورته پرته د بې ارامه ځمکه او د غزل تللې ښاپېرۍ اخر هم بیرته راغله د غزل تللې ښاپېرۍ اخر هم بیرته راغله ما ورته هم کړله سینګار له احترامه ځمکه ډېر ښه یاره غزل ډېر مزیدار او ستاسو هم مننه کوم ملګري چې موږ سره ناست دي تر دا دمه موږ ګوري او د خپلې خوښې یو شعر راته کامنټ کوي ښه اجازه غواړو الله پامان